بسم الله الرحمن الرحیم د ملاکن ټی وی قدرمندو کتونکو زم آفتاب خان او تاسو ګورئ ملاکن ټی وی قدرمندو تاسو غک پروګرام مونږ راوړل دي نن خانګړې کلی ته نو خانګړې کلی کې د عوامو کمی ستونزې دي کم مشکلات سره مخ دي نو هغه به مونږ تاسو سره د ملاکن ټی وی په شمن شریکو چرته مزه مونږ سره وسې زده دی خانګړې د علاقې د ویلج کونسل سابق چیرمن ما وسر 28 اگست باندې رنگ او خدا ختم شولا موږ په دې کلی کې ډېر مسائل دي د ټولو نه غټه مسله چې کم ده نو رنگ په دې کلی کې دلته کسان دي تاسې د 40 سال نه دلته آباد دي رنگونه بیگان دي رنگا هو غټه مسله موږ ته د ادیرې د ځمکه ده الینکې په دې باندې ما د دې سیاسي کسانو سره دغه کو شل پیرې خو هېڅ قسمه صدقه نه شو نو موږ حکومت ته د دې چینل په ذریعه دا خبر وړاندې کوو چې بھائی موږ لا د ادیرې د ځمکه ډېر عهد ضرورت دی چې دا اوشي نو موږ ټول کلی دا د زر کورونه زیاته آبادی ده ټول کلی به شکریه ادا کوو بل په دې کلی کې دا روډ دی داسې تاو شوی دی ادیرې راوتې دی بیا داسې د پاټک ته تاو شوی دا ډېر زیات خراب دی خو د دې خو انشاءالله خوشحاله په دې شو چې اوسې ټینډر شو ٹینڈر شوی دے پھر دے ارشادی کے منڈ تھلے والے ہو نا ٹینڈر ہو سو شو کل چ دے اس ٹینڈر شنا بیا نہیں ساری گی نو دغن لگا شو بل دے گیس سو کسی دی دنگ پدے کدی کے نو پدے کہ ہو اعلان نو ملان نو مخ کن ڈر شو خوا گیس نہ دے شوی نو من دے ٹول سیاسی رونو بیگانو تداویو کم چدلتا ایمینا دے موجودا کم چدلتا سینیٹر دے لگا چ دے ایم پی اے پلاس کے گیس نہیں نو د ایم پی نه مونږ دا ګیله نه کوو او سینیټر یې مینا ته دا دغه کوو چې دوی اعلانونه هم کړي دي د خانګړې لپاره او اوس دوه درې پیرې د دوی د اعلان کړی دی اوس یې په مرکز کې حکومت دی په صوبه کې حکومت دی نو که دا گیس دوی مونږ لو کی نو ډېر به ټول کلی تین خوشحالي ټول به شکرینه ادا کوي که پرس که دا گیس دوی مونږ له په دې وخت کې ونه کی نو خپله د ګریوان کې سوچو کې چې آینده دپاره که دوی د کلي ته د وټ دپاره راځي نو په خپله سوچو کې چې د دې خبرې بیا سوال نه پیدا کیږي دا نه شي ویلي چې د ما سره یا پڼنو یا صدقه ده چې اوس خو مرکز کې عرض ده کې ټول حکومت دی نو هغو ته مونږ د دې میډیا په واسطه دغه باندې سوال کوو چې دا گیس د خلکو ته دا کوسې کول غواړي او دا ډېر اشد ضرورت دی نور چې دنګ په دې کلي کې د دې چوپال نه غاړه دلته لا ډیران دی نو ترېمیا والا تن مونږ وایو مخکن راغلي دي خو اوس ورته بیا مونږ وایو چې تاسو مهرباني وکړئ راشه ده چې دا د جومات خوا ده بل د ټول کلي منځ دی د ټول کلي د عزت د بې عزتۍ خبره ده نو که دوی دا چت کی نو مونږ به د دوی ډېره شکریا ادا کوو لنکې مخکې چت کړې خو اوس ورته مونږ بیا وایو چې تاسو دنګ د کلي دا ډیران چت کې دلته مشران دي او سپینګیر جومات ته دي د جومات د الله د کور خوا ده نو تاسو دغه ته وګوره د دې په خاطر دا چت کې نور چې سمه سلی نو هغه کیږي او نن سبا تاسو میډیا والو ته شکریا ادا کوم په دې علاقه په دې وطن باندې کورونا وایرس یو بیماری راغلې ده نو ټولو ته دا پکار دي چې د دې میډیا په دغه هر چا غوږ ته دغه رسوم خبر رسوم چې الله ته توبه وباسه توبه ګرشه او د الله نه معافي وغواړي د ټول مخلوق دپاره روجې نیسه او د دوی دپاره نفلونو نو کې چې الله پاک دا فتلر کی کو مسلمان دی کو شیعه دی کو کافر دی کو هندو دی کو سکھ دی کو ارس دی خو انسانیت دی انسان د الله بنده دی هغه دا نه غواړي چې دا مخلوق ووجنم مړی کم خو خفه دی نو د دغه ناراض کېدو په وجه مسلمانانو ته درخواست کوم خاص چې روجې نیسه نفلونو نو کې او ار قسم جڑاگان نو کہ اللہ تعالی چدا فت ختم کی وزنگ پکلی کی دا مسائل دی دا روڈ دا لار چکم دا خراب دا او دا نالے دی او مساو باکم دل تزنگ یو نالے دا کورونو او برازی دا کی چا دا وس پورے سقم نہ کو او دل تپ دی روڈ کم دا مین روڈ دی دے سر دلتا پاٹک سر دا زیم خراب دی نو تاس دا میرا بانی دا مسائل زنگ حل کی زما کیمیا والا تپاس تھی چی شاط زمان گیر چاہ پیرا گن ٹول پروت تھی اور دیر کیمیا والا تذر پاس کوم چرا گن منم لڑکی اور دان آلے مالے ریراریم سپا کی اور پپاٹک کم دنیا نالے ہرا پیڈیا دم سپا کی اور دیر کیمیا والا تپاس تھی چرا گن من ختم کی زما ناصر نم دے دے دیکھان گڑے اسی دن کے ماں یار جی زنگ دل دکی دا ڈاک چی کم دن اٹول حالا کو تسخاوالی راولی دے اسو کسانو دا وجی دا دا جوڑ شوی دا گن دو نو ٹیمیں والے تو میرا خواست تھی چاہو راشی اور دادا کا سپا کی بلہ روڈ ہم ڈے جات خراب دی داغ دگا نا چیز شروع کیوں دا غون روڈ سجم پونے دے اسا داغ دے غون خراب دی یہ اولی وید بدرے کا سرا للا اور داغ مشران پو یا کڑا لچیر دل تک دی دادا کا نہ غور دی اس حوالے دا بڑے رگاٹا میرا بانی تک جدا کسانے پکس پن دل لے کر غرزیں
پروگرام ستاسو غږ تاسو وکتو. امید لرم چې ستاسو به ډیر زیات خوښ شوي. نو د خپل کیمرامین حسن علي سره آفتاب خان رول اجازه ورکړي. د الله پامان. درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ دا تعلیم سرا سرا دا جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلیٰ تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام دا نرسری نا تر نہم کلاس پوری داخلی شروع دی ہیلے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0334 844 78 28